د لوبودا خبرون سره زم هم حمد نواز پاکستان په پا ناروېکی کېدونکو سټريټ چايلد فوټبال کاپ فاطيهانا انداز کې شروعات کړی دي پاکستانی ټیم د فرق اوسلو کلب تپ د یو ګول په جواب کې په یوولس ګولونو سره ماتي ور کړی په ناروېکی کېدونکو سټريټ چايلد فوټبال کاپ کې پاکستان سټريټ چايلد ټیم د خه شروعاتو کو او اولنې ګول په 39 منټ کې وکړو او لنې هاب کې پاکستان ټیم پک ګولونه کړی او په دویم هاب کې پاکستان پنځه ګولونه کړو د پاکستان لترفه احمد رضا سلور فیصل احمد دوا توفیل شنواری عبیদুল্লাহ محمد علی او علی اسف یو یو ګول کړي پاکستان په دویم میچ کې کورالال خلاف لوبوي بیلجين کینګ کاپ ټینس کې پاکستان ټیم تورکمانستان ته په دوه سی پر سرام ماتي ور کړی په اسپین کې جاری بیلجين کینګ کاپ ټینس کې پاکستان لترفا آشنا سہیل او سارا ابراهيم خپل سنگل سنگل میچ ګټلې د کمینې پښتي پاکستان ټیم د دینه مخکي پلي اف گروپ کې پاکستان پینزو میچونو کې او سلور میچونو کې ورتاشي کث شوې وو د ازادي کپ ټن پین بولنګ تورنمنت لپاره رجستریشن با سبا یني د 1 اگست نه شروع کېږي تورنمنت پد نه هم نه تر 3 اگست پورې په رورپند کې لوبلي کېږي دا پاکستان ټن پین بولینګ فډریشن صدر اجازه الرحمن د وینا تر مخه آزادۍ کپ ټن پین بولینګ تورنمنت لپاره رېجستریشن بعد د 1 اگستنا شروع کېږي په تورنمنت کې به اته مختلف کټګوري وي یعنی مین سنگل مین ډبل ليدي سنگل ایم ایچ ای ور ټیم ایوینټ انټر یونیورسټي او انټر سکول مقابلې شاملې وي یاد دی چې د تورنمنت بعد د 9 اگستنا تر 12 اگست ته پوري پرور پینډی کې لوبول کېږي پاکستاني ګور سوار عثمان خان پراروان کلکی کیدن کې پیرس اولمپیک مقابلو لپاره کوالیفای کړی عثمان خان د کوالیفای په ایرلند په مقابلو کې کړی د لاهور سرا تعلق لرونکي عثمان خان پراروان کلکی کیدن کې پیرس اولمپیک مقابلو لپاره کوالیفای له هغه ورسته کړی کله چې عثمان خان په سوئېزرلند فرانس پولند جرمني او بلجیم کې مقابلې و ګټلې عثمان خان دا وختي په فرانس کې موجود دی چرته چې هغه د پیرس اولمپیک لپاره تیاری کوي یاد دی وی چې عثمان خان د 2م زلي چې د اولمپیک لپاره کوالیفای کوي په تیر اولمپیکي عثمان خان د حدی شیخ کارشوي وو په کوم کې چې د هغه اسهم مرشوي وو داود لوب خبرونه